الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد محترم لك سنگچی رمضان المبارک در رب العالمین در رحمتونو میشتا د مغفرتونو د بخنی د ورنه د ازادی د دې لپاره مختلفی لاری تاریخی اغا مسلمانانو ته خودلی دی یو فقه کی دادا چی روجدار بندی روجه ماتول د سمره ثواب لري سمره آسان کار او سمره ثواب حدیث واورا چې دې عمل د دې شوق راځي الله پیغمبر فرمای علیه الصلاة والسلام ای زما امته من فطر صائما كان له مثل اجره غير انه لا ينقص من اجر الصائم شيئا و چاچی روجدار سړی باندې روجه ما تکله دی سړی ته الله جل جلاله دومره اجر ورکړي څنګه چې روجدار ایا د روجدار د روجی ثواب بس کم شینه و ای ثواب دا غنه کمیږي سبحان الله د څومره ثواب تند وبل چاته رکړي او ولګ وبل چاته رکړي پنځل شپاله شپاله 16 غنټه وبل چارو جنې ولي صرف ستاپ معمولی دغه باندې طعام باندې خوراک باندې دا دومره ثواب ته اخلي ګوره دا لازم هم نه ده د بازو خلکو دا سوچ چې خامخا روجه بچا باندې هغه تیارې او تکین او خامخا غړ خوراکونه براوړي نه ولو که یو ګلاس وبچاله ورکا یو قجوره چاته ورکا په دې باندې چې روجه ما تکله دا غي د روجه ثواب تر الله ورکي یو ګلاس وبچاته ورکا یو معمولی شی ولا ورکا دا ولا ورکا دا څومره نسبالاري او دا طریقې اسانه دي وبو ورکول یو واوره چاله والا وبو کی واچي یا قجوري وغيرها به چې په دې باندې سره عمل وکي او یو یو تور کی بلبل تور کی دا ثواب د مونږ نه فوت نشي هذا وبالله تعالی التوفیق